کنه هر کې دا محل له انګورو څخه د کشمشو یا ممیزو تولید پیل سوی او ډیری د انګورو باغ لرونکي هغه انګور چې بهر ته نه لیږدول کیږي او په کور دننه هم ښه مارکیټ نه لري په کشمش خانو کې زړوي تر څو کشمش ترې جوړ سي. باغ لرونکي وایي دا محل معیاري کشمش خانې نه لري تر څو په کې ښه کشمش تولید او بیا بازار ته وړاندې کړي. اوس مطلقاً موږ کشمش شروع کړل زړوي بازارونه ونه خاص وس نشته د باریا دو دپاره لاری سره مشکلات چې نو دلته د بارانو وام دي خلک زړی سره اوس واسه کیږي باران دي خلک بیریږي شوی بیا زړ اوس د مخه چپ دا اوس د وچکالي موږ ته کما د 500 لکه شپېته لکه اویا لکه تاوان موږ ته رسېدلی دی. اوس مو په دا باغ وګرځو چېر کال درې تلی څلور تلی ګرځي یادي پشکې وره بسول. ظاهر جان بیا د کشمشو د تولید په اړه معلومات راکوي او وایي که چیرې سږ کال کشمش ښه سي نو یوه اندازه ګټه به ورته پاتې سي. انګور خو نو چې موږ اول د واره وشکوو بیا را وړو د کشمشخانې په یو طرف کې اچوو دا انګور چې دا اول د واره څه دغې رډ دي داسې پر مبژان نه اچول کېږي نو بیا وروسته موږ داسې اچوو چې یوه ورځ یې شپه پر تېره سي دا بله ورځ بیا دغه کوچ ځینې کې مړه سي پر د مبژانو ښه اچول کېږي نو بیا ورته درېږو په مرژانو اچو پاکوو یې بیا په دا دوا کې وو بیا نور لوړ راپورته کوو په دغه کې وو په د کشمشخانو په د بتخانو په د سریانو کې وو. دلته نو تقریبا داسې کشمشخانې شته چې په ډېر وخت کې وچېږي داسې کشمشخانې شته باید په شکیلۍ په لږ وخت کې وچېږي 12 ورځې 14 ورځې کې بیا دوی وچېږي نو بیا دا راټکول کېږي بیا پاکېږي چین کېږي یو کشمشخانې جلا ځي ګردک جلا ځي دا نو بیا ځي هلته په پروسس رسېږي بیا نو ځي. د کندهار د کرنې او مالداري ریاست مسؤلین وایي په 1399 هجري شمسي کال کې چې په کندهار کې 911 کشمشخانې په بیلابیلو ولسوالیو کې باغ لرونکو ته جوړ شوي بیا په دې برخه کې کار نه دی شوی. د کرنې او مالداري ریاست سرپرست په خبره دوی له موسساتو سره په جریان کې دي او هڅه کوي چې د نورو مرستو تر څنګ د کشمشخانو په برخه کې هم مرستې راجلب کړي. څومره ظرفیت چې ولري څومره اړتیا چې موږ لرو دا موږ ټول پیشنهاد کړي دي وزارت مقام ته. ان شاء الله امید چې په انکشافي بودیجه کې پر روان کار په سږ کال کې د هغه سړې خونې چې په انرژي باندې چلیږي او هم همداشان د کشمشخانو دپاره چې څومره ضرورت موږ لرو باغداران ته هغه زړې ور ترمیم کړو یا نور ورته ایجاد کړو. د کندهار د انګورو تر څنګ کشمش یا ممیز چې د خوند له اړخه ښه شهرت لري په بهر کې د وچ میوې په توګه ډېر مینهوال لري او هر کال په زیاته اندازه صادرېږي. پژواک خبري آژانس د پیښو رښتینې هنداره.